بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ سافټویر سٹارټ کړی وو. سافټویر کې مونږ دوه قسمه کیټګوري یا کلاسیفیکیشن د سافټویر وکړه چې یو ته مونږ سیستم سافټویر، بل ته مونږ اپلیکیشن سافټویر. د سیستم سافټویر کې مونږ اپریټینګ سیستم، ډیوایس ډرایور، یوټیلیټي سافټویر، لینګویج ټرانسلیټر هغه ایکسپلین کړي وو. اوس راولو اپلیکیشن سافټویر له. اپلیکیشن سافټویر مونږ سره د سافټویر هغه یو ټایپ دی چې په کوم کې مونږ سره د یو سپیسیفیک ټاسک یا پرابلم یا ګروپ اف ټاسک لپاره مونږ څه پروګرام ډیزاین کوو او هغه پروګرام بیا مونږ سره هغه سپیسیفیک ټاسک پرفارم کوي، نو دغه ته مونږ اپلیکیشن سافټویر یایو. مونږ سره څه لیمیټډ فنکشنالټي لپاره مونږ مختلف قسم سافټویر ډیفاین کوو. بیا مونږ سره سافټویر کیټګورایزیشن په دوو کې شوی دی د اپلیکیشن سافټویر. یو ته مونږ جنرال پرپز اپلیکیشن سافټویر یایو او ته سپیشل پرپز اپلیکیشن سافټویر یایو.